بلجیم څخه راغلی ځوان او دلوړ استعداد خاوند شاعر ښاغلی جلال امیرخیل ته د هیواد شیرزاد په څو بیتونو بلنه ورکوم چې راشي او د خپلو مینوالو د زړه تنده خړوبه کړي. هیواد شیرزاد وایي راته ګوري تر سهاره ستا تصویر، راته ګوري تر سهاره ستا تصویر، نورې ویسته یم له کاره ستا تصویر. هغه ستا هیواد غښتلی انځورګر شو، هغه ستا هیواد غښتلی انځورګر شو، جوړوي پر هره لاره ستا تصویر. ښاغلی جلال امیرخیل یادونه وړ ده چې جلال امیرخیل داسې یو شاعر دی چې په اوسني نسل کې ساری نه لري، نو ستاسو څنګه به خړوبه کړي. خاک صاحب شاه صابر وایي ما چې کوم نوم د خپل نظر په آینه ولیکه، ما چې کوم نوم د خپل نظر په آینه ولیکه، هغه نوم هر سړي په خپله دروازه ولیکه او د دوزخونو په تودو لمبو کې ورغلمه، د دوزخونو په تودو لمبو کې ورغلمه، د جانان نوم مې د جنت په مناره ولیکه او نور مې چې څه لیکل کاغذو په کاغذ مې لیکل، نور مې چې څه لیکل کاغذو په کاغذ مې لیکل، خو چې ستا نوم مې لیکه دا مې په سینه ولیکه. اوس خپل یو غزل به درته ووایم. د لمر د راختو پوښتنه کوم، ته راغلې د لمر د راختو پوښتنه نه کوم، اوس خو د رڼا د لګېدو پوښتنه نه کوم، او ګله ستا د زړه د چاودېدو پوښتنه نه کوم، ګله ستا د زړه د چاودېدو پوښتنه نه کوم، نور د پسرلي د خندېدو پوښتنه نه کوم، او ته راته وعده راکړه چې بیا به داسې نه کېږي، ته راته وعده راکړه چې بیا به داسې نه کېږي، او زه به هم د تېرو شوګیرو پوښتنه نه کوم، او زه ستا د امیل په شنو غمیو پسې ژاړم، زه ستا د امیل په شنو غمیو پسې ژاړم، او زه مې د زړګي د ورکېدو پوښتنه نه کوم، او څو به خپل وطن کې د پښتون په نوم ځورېږم، څو به خپل وطن کې د پښتون په نوم ځورېږم، او څو به په کابل کې په پښتو پوښتنه نه کوم. څو به خپل وطن کې د پښتون په نوم ځورېږم، او څو به په کابل کې په پښتو پوښتنه نه کوم. راغلم چې خبر دې د بڼو د خوږېدو واخلم، راغلم چې خبر دې د بڼو د خوږېدو واخلم، او نه د خپل پرهر د شړېدو پوښتنه نه کوم. او مه ژاړه جینۍ د رسوایۍ له غمه مه ژاړه، مه ژاړه جینۍ د رسوایۍ له غمه مه ژاړه، بیا به دې د کلي له وړو پوښتنه نه کوم. ومې ویل جلال نه دې احوال لرې که نه لرې، ومې ویل جلال نه دې احوال لرې که نه لرې، ویې ویل چې زه د لیونو پوښتنه نه کوم. وایي څه د وطن څه د سفر څه د هغې زخمونه، څه د وطن څه د سفر څه د هغې زخمونه، راته را نه کړل کومې کومې حادثې زخمونه، او زړه مې ورولېږه چې ځای پرې د بل داغ وښیه، زړه مې ورولېږه چې ځای پرې د بل داغ وښیه، زړه یې واپس کړ ویل زهیږي پرې دوه درې زخمونه، او سار دې د شونډو له پاړونو ورته مه ورګوره، سار دې د شونډو له پاړونو ورته مه ورګوره، د آینې سترګو کې څه لټوکوي زخمونه. او شیرزاد صاحب وایي کلونه تیر شول خو لا اوس هم څوارلسمه سپوږمۍ، کلونه تیر شول خو لا اوس هم څوارلسمه سپوږمۍ، تازه کوي زما پر زړه ستا د وعدې زخمونه، او زما د لاس د تقدیر کرښې مزدورۍ ورانې کړې، زما د لاس د تقدیر کرښې مزدورۍ ورانې کړې، او ته په نکریزو د لاسونو پټوي زخمونه، او هره نقطه شوه د جلال د وجود زخم زخم، هره نقطه شوه د جلال د وجود زخم زخم، ګلابه وایه
شو غونې غزل درته دا اوس په دغه نو شو وای پاتې شه شپه ده دا به د احساس لپاره شو وای پاتې شه شپه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي پاتې شه شپه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي او ګوره خطره ده دې کې سل رنګه خبرې راځي او داسې به هر وخت په نه خبره سر نه نیسي داسې به هر وخت په نه خبره سر نه نیسي دا یارانه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي شپه ده باران دی زه او ته یو او سپرلی د ځوانۍ شپه ده باران دی زه او ته یو او سپرلی د ځوانۍ لاره اوږده ده دې کې سل رنګه خبرې راځي شپه ده باران دی زه او ته یو او سپرلی د ځوانۍ لاره اوږده ده دې کې سل رنګه خبرې راځي او غم خوشحالي درد او خفګان ویش د لیکوالو ګڼه غم خوشحالي درد او خفګان ویش د لیکوالو ګڼه ژوند ډرامه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي او ستا له ژړا نظر خولګۍ به درنه بیا نه غواړم ستا له ژړا نظر خولګۍ به درنه بیا نه غواړم زما توبه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي او چوپه چوپتیا ده غاړه را خو پام چې غږ ونه کړي چوپه چوپتیا ده غاړه را خو پام چې غږ ونه کړي ډیوه هم مړه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي چوپه چوپتیا ده غاړه را خو پام چې غږ ونه کړي ډیوه هم مړه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي او جلاله ته دې له دې خپل عمل نه ولې نه اوړې جلاله ته دې له دې خپل عمل نه ولې نه اوړې جلۍ واړه ده معلومو کې د ټولو اوسېدونکو افغانانو په استازیتوب دته دغه ډالۍ کوم امیدواره یم چې همیشه هم طنزي هم شوخ او هم حماسي شعرونه ولیکي د دې ژوندی استعداد هذا عباس يكسبكم